رایاد شي اکثر هغه جنۍ په ماخامی کې چې ناسته به و ماته په بلۍ په ماخامی کې یادونه د جانانه د شرابو پیمانې دي غمونه مې سلک شانتې کمی په ماخامی کې دا بیا د چا د مرګ د ارادې کړي جانانه دا بیا د چا د مرګ دی را دی کړي جانانه خورې دی کړي ماران ماران کمسۍ په ماخامی کې دا ستا د غټو سترګو سوځولی یم دلبره هیرې مې پکې باد کړه شو سیلۍ په ماخامی کې دا څوک دی اسماعیل چې د دومره قدردان دی دا څوک دی اسماعیل چې د دومره قدردان دی دیوی داستا په قبر چې بلۍ په ماخامی کې نور څو شعرونه ویم چې ښه سپېځلې شانټګي وه تا هم وکړه ما هم وکړه مړه څو خویاري وه تا هم وکړه ما هم وکړه ته چې لاړې ترې واده شوې نو ما کلی پرېښود لاړم پردي ښار کې زندګي وه تا هم وکړه ما هم وکړه ستا چې ژوند ټپه ټپه شه نو زما ځواني غزل شوه زمون ذات کې شاعري وه تا هم وکړه ما هم وکړه ته ټول کلي کې رسوا شوې زه د سر نه پکې تیر شوم بس د زړونو جواري وه تا هم وکړه ما هم وکړه زه پنیمه شپه سپوږمۍ ته اوس اکثر جاړم او وایم د وختونو پابندي وه تا هم وکړه ما هم وکړه ته ډولۍ ته ورختلې او ما وینې ورځولې نوي ژوند ته متعدي وه تا هم وکړه ما هم وکړه اسماعیل دا خو ژوند دی اسماعیل دا خو ژوند دی خفه کېږم لالیا پنسیب مجدائی وا تا هم وکړه ما هم وکړه.